السلام علیکم درنو دوستانو، زه پټان افغان مو په پښتو کمپیوټر زده کړو خبرونه کې یو ځل بیا هرکلی کوم. نن په ډېرې یو ساده او اسانه موضوع باندې کار کوو چې هغه ده په الېسټريټر کې پښتو لیکنه څنګه وکړو. راځو الېسټريټر ته. کله چې الېسټريټر تاسې اوپن کړئ او په هغه کې مو خپل د کار ساحه ځان ته انتخاب کړه، له هغه وروسته به راشئ وینډو ته. په وینډو کې به ټایپ ته راشي، په ټایپ کې کریکټر سلیکټ کړئ. له دې ځایه به تاسې ته فنټ مینو اوپن شي او په همدې شکل که چېرته تاسې له ټول بار نه ټایپ ټول سلیکټ کړئ نو دکې راشي ټایپ ټول. یو څه لیکنه به وکړو، مثال د افغانستان اسلامي جمهوریت. اوس که دې ته مونږ سټروک ورکو، کلر زیاده تاسې ګورئ چې دلته یو قسم ماتوالی راځي. نو د دې حل څه دی؟ فرض کې یو بل فنټ استعمالوو، د دې په ځای په هغه کې ګورو چې څنګه همدا مشکل ورکوي یا نه. چې ګورئ چې په دې فنټ کې هم همدا مشکل ورکوي. نو د دې حل څه دی؟ په الېسټريټر کې راځو په همدا باندې نن کار کوو. د حل د خاطره د دې د آوټلاین له دې ځایه اول صفر کوم، بیا راځم په دې باندې رایټ کلیک کوم، کریټ آوټلاین، دا بټن وهم. کله چې دا کریټ آوټلاین شو، راځو وینډو نه بیا اوپن کو. دا د پات فاینډر شفت کنټرول F9 له دې ځایه دا ټول په دې یونټ آپشن باندې کلیک کوو. اوس راځو دې ته سټروک ورکوو. سټروک یې له دې ځایه زیاتوم تر څو موږ ته معلوم شي ډېر شو. 3 صحیح دی. تاسې ګورئ چې هغه کوم ماتوالی یا شکستګي چې په دې فنټ دننه وه هغه حل شوه.